اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل وی دا اللہ پیغمبر ز تعالی راغلم ستانه یو خبره ته پوسما خدا مسئله یوازې زمانه ده خزو ز په شریک را لګلم چې لاړ شه دا خبره ته وکا زدا غی ټولو خزو را طرف نو وکالت کوما نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل یسه خبره ده اذا الله پیغمبر خبره دادا چې زمونږ دا کامل یقین دی چې څنګه ته پیغمبر سړو ته راغلی داسې ښځو ته هم راغلی ته زمونږ د ټولو دپاره پیغمبر یې خو تپوس دا کومه چې نارینه زمونږ نه په نیکو اعمالو کې مخکې لاړل مونږ ښځې وروستو پاتې شو سره د دې نه چې مونږ د دغې نارینهو په کور کې د دوی بچی هم ساتو د دوی خدمتونه هم کوو بیا رانه مقام هغې وړی دی هغوی لاړ شي جهاد لا د هغې بچي په کور کې مونږ ساتو هغوی کو بار کار روزګار کوي د هغې بچي مونږ په خپلو خېټو کې دن نه ساتو نو هغوی جهاد کوي هغوی حج لځي هغوی جمعې لځي دارنګې نور اعمال کوي ډېر چې مونږ ښځې نه شو کولی نو دا خو زمونږ نه هغوی مقام وړو په نیکو اعمالو کې زمونږ نه مخکې لاړو نو زمونږ څه ځای شو نبی علیه السلام صحابهو ته متوجه شو اے صاحب کرامو داسې تپوس خو چېرته د اسلام متعلق د ښځې نه اورېدلی دی څومره بهترین سوال یې وکړو صحابه وفرمایل د الله پیغمبر زمونږ خو په وخت او ګمان کې هم نه و چې یو ښځه د اسلام متعلق داسې تپوس کولی شي او دغې خبرو ته خو زمونږ سوچ هم نه دی تللی چې او که نه مونږ خو دومره نیک اعمال کوو نو دا کور خو ښځې دغه نه شي کولی نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل اے اسما واوره دا خبره تا ته هم کوم او کومو ښځو چې ته رالېږلې دا هغوی ته هم ورسوه چې کله تاسو د خاوند خدمت کوئ په کور کې خدمت کوئ په کور کې او د خاوند د بچو حفاظت کوئ نو دا خاوند چې بار څومره نیک اعمال کوي په هغې کې برپور ستاسو عیسه ده تاسو ته هم هغه ثواب میلاویږي ګوره نو نارینه ته خو صرف خپل نیکو اعمالو ثواب میلاویږي که نه ښځې ته دې ته ډبل ثوابونه میلاویږي خاوند یې بار تلی جهاد لا جهاد کوي ښځه په کور کې بېغمه ناسته ده ځان له خپلو عبادتونه هم کوي او خاوند هلته کې د ګولو مخې ته ولاړ دی نو د خاوند په اعمالو کې د دې عیسه ده خاوند راغلی جمعې مانځله ښځه نه ده راغلی کور ځان له مونځ کوي نو هغې خپل مونځ وکړو هغه ثواب ورته هم میلاو شو تاسو له جمعې مونځ وکړو ستاسو برې کې هم د هغې عیسه ده د نارینه سړي په هر نیک کار کې د ښځې عیسه ده خدا کله دا کومه هغه ښځه چې کومه د خپل خاوند حفاظت کوي د کوم د خپل خاوند خدمت کوي او خاوند رضا ساتي نو خاوند لم پکار دي چې ښځه رضا ساتي او ښځه لم پکار دي خاوند ادې جناب دردا رضی الله تعالی عنه خپل ښځه ته ویلو وی زما ښځه چې کله ته ما خپوي نه کوي ګوي ما رضا کوا ابو دردا رضی الله تعالی عنه خپل ښځه ته ویلو وی چې کله ته ما خپوي نه کنه زبر سړی ما ډیر غمونه برابر باندې راځي نو چې کور ته راشم ما خپوي نه نو ما رضا کوا او چې کله زه تا خپوي نه نو زه به تا رضا کوم زه به تا رضا کوم نو د یو بل د غم د یو بل د مصیبت او د یو بل د مشکلاتو په دې کې د دې د دواړو د یو بل سره احساس کول فکار دي الله تبارک وتعالی دې د عمل کولو توفیق راکړي.